سلامونه، نیکی هیله، احترامات او نیکی پیرزونې. زه انور علي کامیاب تاسو ته په خپل یوټیوب چینل انور علي کامیاب کې په درنه مینه هرکلی وایم. ما ستاسو دپاره نن یو ځل بیا راوړې ده ډېره زبردسته او زړه راښکونکې شاعري. تاسو یې تر اخره وګورئ، لایک یې کړئ او په کمنټ کې خامخا ووایئ چې ستاسو دپاره دغه شاعري څنګه وه. خو ستاسو نه یو درخواست دی چې دغه لینک د خپلو ملګرو سره شیر کړئ او که تر دې دمه مو زموږ چینل سبسکرایب کړی نه وي نو یوټیوب چینل انور علي کامیاب خامخا سبسکرایب کړئ، ولې چې موږ ستاسو دپاره هره ورځ کوشش کوو چې همدغه شانتې ویډیو راوړو او تاسو ته یې در ورسوو. وخت مو نه ضایع کوم، پرېږدم مو ویډیو طرف ته تر اخره یې وګورئ. ښاد او آباد اوسئ، کور مو ودان. اجازت ده یو دوه شعرونه دي چې دا چې بیل بیل ته په بیل وخت په خندا خندا وردرومي، دا چې بیل بیل ته په بیل وخت په خندا خندا وردرومي، دای وخت ټوټه ټوټه کو که جانان ټوټه ټوټه شو. دا چې بیل بیل ته په بیل وخت په خندا خندا وردرومي، دای وخت ټوټه ټوټه کو که جانان ټوټه ټوټه شو. او دا اوبه چې تیرا ساسي ساس کې ټکه ټکه، دا اوبه چې تیرا ساسي ساس کې ټکه ټکه، دا دی کرخې د وریځو که اسمان ټوټه ټوټه شو. یو دوه شعرونه نور دي چې سکه د هر چا په نظر ازغیو، سکه د هر چا په نظر ازغیو، ساتو ګلونه د گلشن بچیو. او سکه د هر چا په نظر ازغیو، ساتو ګلونه د گلشن بچیو. او ودرېم ولې په ورستو صفونو، ودرېم ولې په ورستو صفونو، وخت رایات کا مونږ د سر سړیو. ولې ودرېم په ورستو صفونو، وخت رایات کا مونږ د سر سړیو. او یو نظم ده چې اجازت ده مونږ په سیر د ګوډاګویو تماشې کوو، خو مونږ په سیر د ګوډاګویو تماشې کوو، خو په خپله خوښه تماشه وړاندې کولی نشو. مونږ په سیر د ګوډاګویو تماشې کوو، خو په خپله خوښه تماشه وړاندې کولی نشو. او زمونږ مزي چرته لري نورو لاسو کې دي، زمونږ مزي چرته لري نورو لاسو کې دي، چې هلته ګوته رپي دلته کې ګډا شروع شي، چې هلته ګوته رپي دلته کې ګډا شروع شي، چې هلته ګوته رپي دلته کې ماتم برپا شي، چې هلته ګوته رپي دلته کې ګډا شروع شي، چې هلته ګوته رپي دلته کې ماتم برپا شي. او د هغه ګوتو اشارو ته سانیولي ګورو، د هغه ګوتو اشارو ته سانیولي ګورو، چې هغه ګوتې اشاره وکړي مونږ سا واخلو. د هغه ګوتو اشارو ته سانیولي ګورو، چې هغه ګوتې اشاره وکړي مونږ سا واخلو. یا خو په خپله یا د خپلو رونو. مننه. مونږ سا واخلو یا خو په خپله یا د خپلو.